بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، امید کوم چې ټول بخیر. واجد هاشمی په امیزون باندې موږ الریډي ویډیوز کړی دي او بیا په فایور باندې موږ ویډیوز کړی دي. دا غینه پس ما تاسو پوسټ کړو چې موږ په کم باندې ټاپک باندې په دغه مطلب ویډیوز جوړ کړو. هغه ډیجیټل مارکیټینګ تاسو وکړو. نو زه ایکچولی نن د ډیجیټل مارکیټینګ ویډیوز تاسو شروع کوم. نو هغه په ډیټیلز راکو. دا غینه مخکې تاسو زما په یوټیوب چینل باندې نیوی نو کایندلی سبسکرایب مای یوټیوب چینل واجد هاشمی. راځي چې خپل ټاپک ته ځو چې ډیجیټل مارکیټینګ دی څه او مطلب په دې کې موږ څه کوو. زه به تاسو سره څه مطلب په دې کې نالج شیر کوم. نو دا به ټوټل تاسو کورس کوم ډیجیټل مارکیټینګ کې چې څونه آپشن دي را ټول به تاسو په دې مطلب A to Z په دې کې زده کوئ. او دا چې دی کنه دا د انیشل سټیج نه دی، یعنی چې یو کس بالکل نیو وي په ډیجیټل مارکیټینګ دا هغه ډیجیټل مارکیټینګ ورډ هم نه پیژني نو هغه به هم دا زده کوي. صحیح ده. که یو کس مطلب موډریټ یا انټرمیډیټ لیول کې هغه د پاره هم ډیر زیات مفید دی، یعنی هغه ته نیو کم فیچر چې دی هغه ټول هغه ته زده شي. که چاته لږ لږ زده کړي نو مطلب مزید به هم زده کوي. او څوک ایډوانس لیول نو هغه لپاره هم مطلب چې څونه مخکې موږ نوې نوې کوم فیچر چې دی هغه موږ به دې ډیسکس کوو. نو که تاسو نیو یې نو مطلب داسې مفیل کوئ چې مطلب زه ډیجیټل مارکیټینګ زده نه کوم، دا زه په ډیټیل سره کوم نو ان شاء الله تعالی دا به تاسو A to Z زده کیږي. که ته بالکل نیو یو ته ډیجیټل مارکیټینګ پیژنې هم نو بسم الله الرحمن الرحیم. لیټس سٹارټ ډیجیټل مارکیټینګ. ټیک ده. نو اورنه خبره ودا چې واټ از ډیجیټل مارکیټینګ. ډیجیټل مارکیټینګ د څه یعنی نن سبا په دنیا کې ډیر زیات دا چلیږي چې ډیجیټل مارکیټینګ او څوک وزر ډیجیټل مارکیټینګ ایکسپرټ یم کو تاسو فایور کورس کړل ته کې تاسو کسان لیدلی نو پاره کې هغه ډیجیټل مارکیټینګ ورته کسان او خو بلا شي روپیا غوم غټي، یعنی میاشتې په لکاو روپۍ ډیجیټل مارکیټران هم غټي چې څوک هم الته سرویسز ورکړي. ها واټ از ډیجیټل مارکیټینګ څنګه کوي؟ Digital marketing come English definition چې دا تاسو هم بیا اوس پښتو کې پوښوم. Digital marketing is the component of marketing that use the internet and online based digital technologies such as desktop computers, mobile phones and other digital media and platforms to promote products on services. ګوره digital marketing چې دا کنه هغه دا شی دی چې په انټرنیټ through the technologies components چې دی لکه ډیسکټاپ کمپیوټرز شو یا موبایل فونز شو یا ټابلیټس شو یا وات ایور چې سم دی کنه، یعنی ټیکنالوژي بیس چې استعمالېږي په انټرنیټ باندې چې استعمالېږي هغه باندې منګه خپل پروډکټ پروموټ کوو. صحیح ده. یعنی زمونږ څه خرڅو کنه تاسو مطلب فار ایگزامپل تاسو واچ خرڅو یا څه شی خرڅوي نو هغه به خلکو ته رسې چې خلکو ته رسې. یعنی کته لیدلی کنه زه تاسو یو غټ ایگزامپل درکم. پیپسي والا چې دی کنه زه تقریبا د 2011 ریګولرلی کرکټ ګورم او روډ کول نه کرکټ کوم خو لګه په ټي وي باندې چې کوم ریګولر کرکټ ګورم 11 نه ګورم او یوازې کرکټ نو کو ټي وي ته زار ټایم هم کې نه ما ته یو 8 خامخا د پیپسي والا راځي. کته چې ته په غر کې نه یعنی یو غر ته چکر لاړ شي یا د دې ته لاړ شي چې ټي وي هم نه یلته اسم نه یو ماشوم ته پوښتنه کوي پیپسي پیژنې هغه پیپسي پیژنې خامخا پیژنې وری پیژنې د پیپسي هغه ایڈورټایزمنت هغه دونه کوي کنه، یعنی پیپسي ته اوس د ایڈورټایزمنت ضرورت هم نشته. ار یو کس پیژنې خو هغه بیا هم په ارباو روپۍ چې دی هغه په ایڈورټایزمنت او په ډیجیټل مارکیټینګ او په دې مارکیټینګ او په سوشل مارکیټینګ او په دې شیزونو باندې انویسټ کوي او مطلب هغه کس تر رسي. نو پیپسي والا چې دی کنه دا هغه به خامخا د چې پیدا شوی موضوع ټي وي ته کینم یا سر شي ته کینم د پیپسي والا ایډ به ماته خامخا مخه ته راځي ځکه هغه مارکیټینګ کوي. هغه ته پته چې دینه موږ ته کم آوټکم چې راځي نو هغه مطلب ریزلټ موږ ته ډیر زیات ښایي. نو دغه شانتي چې کم زموږ پروډکټ یې لکه اوس زه وایم کنه چې دلته کې په سواد کې سلامپور نومې ځای دی، هلته کې ښکلې صادرې جوړېږي. یو کس ډېر زیاتې ښکلې صادرې جوړوي او هغه صرف هغه سلامپور والا کسان ته پته یې که نه نو باقي ته به نه پته نو د هغه نه به ډېرې زیاتې نه خسي. یو کس ستا صادرې خرڅوي خو هغه په ټي وي باندې ورکوي یا فیسبوک له ورکوي زما سره دې صادر دی او کم سے کم چې نه کنه کو هغه خراب ومي خو چې مطلب هغه منګور تر ورسي یا پیښور ته ورسي نو کس په یو کس په خبر شي او شاید چې هغه آرډر ورکړي هغه صادر خوم نه نو که یو کس خشم خرڅي کنه یا بد شم خرڅي خو دا مارکیټینګ کوي یعنی ډیجیټل مارکیټینګ کوي یا آفلاین مارکیټینګ کوي یا کوم دا مینوال مارکیټینګ چې دا کوي نو هغه به خامخا هغه شیز خرڅيږي او هغه به کوم هغه ټارګټډ اډینس چې هغه ته برسي. ٹھیک ده. نو ډیجیټل مارکیټینګ وایي دیتا ډیجیټل مارکیټینګ ګوره په آسان لفظونو زده چې کوم په انټرنیټ بیس باندې دغه ټیکنالوژیز بیس کوم ډیوایسز دي لکه کمپیوټرز ټابلیټس لیپټاپس یا موبایل فونز وات ایور چې دي کنه کوم سمارټ ډیوایسز چې دي هغه باندې منګه
خپل پروډکټ کسانو ته رسو نو دغه موږ ډیجیټل مارکیټینګ وایو. صحیح ده؟ ټیک شو. ها اوس زمونږ مین کار به څه زه به تاسو ته اولنې خیمه سو نن ما تاسو ډیجیټل مارکیټینګ ډیفاین کو نن د دوه ټرمز ډیفاین کوم نو په دې ویډیو کې بیا نیکسټ موږ په ډیټیل سره په دې دوه ټاپک باندې خبره کوو. ٹھیک ده؟ نن به زه تاسو ته خیمه سو سوشل میډیا مارکیټینګ اورنې به موږ په ډیجیټل مارکیټینګ کې سوشل میډیا مارکیټینګ کوو ځکه دا ډیر زیات پاپولر دی او ډیر زیات دا چلیږي. ولې چلیږي سوشل میډیا مارکیټینګ؟ یعنی منګه اوس تاسو په ذهن کې یو کوېسچن راځي یا به تاسو دلته کلیر کړم چې سوشل میډیا مارکیټینګ منګه ولې کوو؟ SMM ورته منګه وایو سوشل میډیا مارکیټینګ. ٹھیک ده؟ یعنی سوشل میډیا مارکیټینګ منګه ولې کوو؟ ګورئ د دې کوېسچن په آسان لفظونو کې آنسر دا رہے نه چې په سوشل میډیا باندې یوزر ډیر زیات سی وادي موږ ځکه کوو. ٹھیک ده؟ یعنی زه تاسو اوس مې مګر فار ایگزامپل زه تاسو ته مې چې د ذکر وکړه چې ته دا صادر خرڅه یا ته غړې خرڅه او ته لاړ شه مطلب بر غر ته وخه جوالته خرڅوا. ٹھیک ده؟ نو په غر کې وسو کسانی چې ته لس کسان به هغه په دې نیت راغلی هم نه چې زه غړې والم کنو نو شاید چې ستانه یو غړې خرڅ یا خرڅ نشي. صحیح شو؟ نو موږ به دې ځای ګورو چې پای کې ډیر زیات خلک چې ډیر زیات خلک نو پای کې به چې نه یو 100 کسان نو پای کې بلا لس کسان په دې نیت راغلی چې زه غړې والم یا دا لس کسان به بدین نیت نه راغلی خدا غو سره ایکسترا پیسې وکړي چې تا غړې خوخه هیوالي. ٹھیک ده؟ نو دا سوشل میډیا مارکیټینګ موږ په دې وجه کوو او بیا دا کم سوشل میډیا کم پلیټ فارمز چې دي په غو موږ پر ډیټیل سره تاسو خبرې کوم نو هغه موږ ځکه چوز کوو. ٹھیک ده؟ وزه تاسو فار ایگزامپل راشي تاسو لک کلیر کوم دا ټرم چې موږ ولې کوو. ګورئ فیسبوک ترازو فیسبوک د دنیا ټول نه غاټ کم هغه چې دغه فیسبوک زين چې فیسبوک یوزرز څونه دي. ټیک ته فیسبوک یوزرز ګورئ لکه دا سرچ کوم ګورئ ګوګل کې په اورنی ټاپ موږ تروالي وس ګورئ موږ څه کنه دا کو فیسبوک is one of the world's top social network but just how many people use Facebook today? Here is what the latest data tell us. Number of Facebook users and the word monthly active users. Monthly active users ګورئ په فیسبوک باندې څونه دي 2.934 billion users چې دي کنه هغه monthly active users دي په فیسبوک باندې. نو په دې کې چې تخپل یو پروډکټ خرڅې کنه نو ته چې نه به خرڅيږي وری بنه خرڅيږي چې 2 بلین خلک آنلاین په میاش کې او ستا پروډکټ په دې 2 بلین کې صرف شل کسان والی نو پوره نه ده کنه نو موږ ځکه دا ټارګټ کوو. ټیک ده؟ او دا جولای 2022 کم ډیټا چې دا ماته ستاسو وي خو اوس دا شان فار ایگزامپل زه ویم چې نیکسټ زه ویم چې انستاګرام STA Instagram user the same as that search kama kure Instagram users sune di Instagram reached 2 billion active user and Q3 2021 and continue to grow at a steady pace. Okay, yani Instagram ji da sutra rasidal 2 billion people ته رسیدل په 2017 کې 700 یوزرز میلیونو. صحیح ده؟ وس مطلب دا کم لیټست دغه چې 2022 نو هغه دی و چې 2 billion. Who are the biggest users you څوک د انستاګرام ګورې چې biggest څوک دی biggest user of Instagram نو مطلب دا ټوټل ډیټا کته سو ګورې 1 by 1 ځانه کته چې زبر دې تاسو ټایم نه خرابوم. ټیک ده؟ نو ما تاسو وی چې موږ ځکه دا کومه صرف تاسو له دوه एग्जांपल درکو ها باقي نور پینټرست دی اور ټویټر دی لینکډین دی دا شیزونه به ټول تاسو باندې سوشل میډیا نیټ مارکیټینګ کومه. صحیح ده؟ نو ځکه مونږه تاسو دا کوېسچن بوس کلیر شو چې سوشل میډیا مارکیټینګ مونږ ولې کوو ځکه مونږ په دې باندې آډینس په دې باندې یوزرز ډیر سیوا دي او تاسو کو لیدلې کله چې کرکټ میچ شروع وي نو په هغه باندې هغه اډ چې او غوي چې ډیر سیوا چلیږي دا ولې چلیږي ځکه په هغه ټایم کې خلک ټي وي ته ډیر زیات ناسي نو دا اډ والا چې دی دا کم هغه ټایم کې چې کم خپل وغبي چلی هغه خلک هم په دې پوه دي چې په دې ټایم کې خلک ډیر ناستي نو راشي وس خپل وغبي چلوي نو په دې ټایم کې دی میچ ول ډیر پیسې ورکوي زموږ د وغبي وته چلی د دې وجنه مطلب هغه کمپین چې هغه په دغه ټایم کې چلیږي نو دغه شان دي زموږ ټارګټډ دی چې په سوشل میډیا کسان ډیر زیات آنلاین نو موږ دیو ته خپل کمپین چې هغه چلو او اډ چلو. خاص په دې سوشل میډیا کې دوه خبرې راځي دا دوه وزته په ډیټیل سره ډیسکس کوم. اولنۍ راځي سوشل میډیا منیجمنت
ګوره په دې کې دوه کارونه دي په سوشل میډیا مارکیټینګ کې. اولنې چې دی هغه سوشل میډیا منیجمنت دی، دویمه چې دی سوشل میډیا مارکیټینګ دی. ټیک ده، نو زمونږ کار خو دې سره دی سوشل میډیا مارکیټینګ هم منیجمنت باندې زه پوه کوم. ګوره دا دواړه چې دي کنه دا یو بل سره انټر ریلیټډ شیزونه دي، دا سي ریلیټډ دي ځکه چې سوشل میډیا منیجمنت چې دی کنه هغه هم لازمي دی. خو سوشل میډیا منیجمنت لمنګه په 100 کې موږ تقسیم کو نه دا موږ 30% ورکو او سوشل میډیا مارکیټینګ چې دی کنه موږ دې ته 70% ورکو. ټیک ده، نو دا دواړه چې دي دا انټر ریلیټډ دي. تاسو ما وي بس سوشل میډیا منیجمنت وایي څه په دې ځل بریفلی پوه کوم. سوشل میډیا منیجمنت چې دی هغه مطلب دا دی یعنی تاسو فیسبوک ته چلای. ټیک ده، فیسبوک ته چلای پاکستان پیج دی، هغه پیج ته خلک میسجونه کوي، چې میسجونه کوي نو هغه میسج به ته ریسپانس ورکړي. ټیک ده، نو دغه ته منیجمنت وایي. یا تاسو کمنټ وکړي تر هغه ریپلای ورکړي، یا تاسو په پیج باندې ته پوسټ ورکړي، یا تاسو مو کې دغه ته موږ سوشل میډیا منیجمنت وایو. ټیک ده، ها نمبر 2 چې دی کنه اوس هغه سوشل میډیا مارکیټینګ دی. اوس سوشل میډیا مارکیټینګ داسې چې هغه ماته already ډیفاین کو. مارکیټینګ وس دا کم پوسټ چې تا ورکړې دا به خلکو ته رسې څنګه. ټیک ده، یعنی د دې به ته ډیر زیات ټرافیک راولې څنګه، نو دغه ته سوشل میډیا مارکیټینګ وایي. په دوه په زبر ډیټیل سره خبرې کوم، خو نن صرف ماته ست دا کم بیسیک ټرمز چې دا ماته سره ډیسکس کړل. نو امید کوم چې تاسو په دې پوه شئ او نیکسٹ ویډیو به تاسو په ډیټیل سره بیا په دې SMM باندې کوم، سوشل میډیا مارکیټینګ باندې کوم. نو هغه پورې مال اجازه راکړئ. د 1300 ورځې نه یعنی میاش پوښ ما ویډیو نه اپلوډ کړي د دې وجه نه چې زه لوګړي بیمار شوم او زما بهر ته تلو اراده ده. نو زما غي کوم زه ډیر بیزی وم، بیا زه بیمار شوم. نو د لس 15 ورځې په خپل بیماری کې نو نن ما ته ټایم ملاو شو، نو ما چې تاسو سره اکچولی کار شروع کوم. ټیک ده، نو ان شاء الله تعالی نیکسٹ ویډیو کې ملوي. هغه پر مال اجازه راکړئ. الله پامان.